تالخ کلا شم قربان مدینه څومره ښایسته د ژوند لار کلا شم قربان مدینه څومره ښایسته وړاندې کوونکی مولوي محمد یاسین فهیم کلا شم قربان مدینه څومره ښایسته د ژوند لار قربان مدینه څومره ښایسته حسینه څومره ښایسته. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم په دې هیله چې دا خپرونه ستاسو د پام وړ وګرځي. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع د غم په وخت کې مخ وهل، د غم په وخت کې چیغې او سورې وهل، جامې شکول، د سر ویښتان شکول او ښیرا کول. په دې مسایلو باندې وغږیږو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دوی په هکله څه ویلي او الله رب العزت انسان ته د غم په وخت کې څه توصیه کوي. حضرت عبدالله ابن مسعود د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی لیس منا من لطم الخدود وشق الجیوب ودعا بدعوى الجاهلیه رواه البخاری. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی هغه کسان زموږ د ډلې څخه نه دي چې څوک د جاهلانو په ډول د غم په وخت کې چیغې وهي او یا خپل ګریوانونه شکوي. له بده مرغه نن موږ په ځینې کورنیو کې وینو چې هلته د الله رب العزت حکم وشي د چا نه ساه واخیستلی شي نو څوک به ویني چې خپل ګریوانونه شکوي، څوک به ویني چې خپل مخونه شکوي او څوک به ویني چې د خپل ویښتان شکوي. او حال دا چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي څوک چې د جاهلانو په ډول د غم په وخت کې چیغې وهي او یا ګریوانونه شکوي هغه زموږ د ډلې څخه نه دی. همدارنګه حضرت ابي موسی اشعري د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی انا بریء من الصالقه والحالقه والشاقه. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک چې د غم او درد په وخت کې چیغې وهي او ویښتان یا جامې شکوي زه د هغه څخه بیزاره یم. حضرت ام عطیه رضی الله تعالی عنه فرمایي کله چې موږ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره بیعت کوه رسول الله صلی الله علیه وسلم زموږ نه دا وعده واخیسته چې د غم او درد په وخت کې به چیغې نه وهو، سورې به نه وهو، بلکې د الله په رضا باندې د الله په حکم باندې باید انسان راضي وي او انا لله او انا الیه راجعون ووایي. حضرت ابي هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي په خلکو کې دوه کفري خویونه دي. دا حدیث ده چې مسلم روایت کړ. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په خلکو کې دوه کفري خویونه دي. اول خو یې دا دی چې د قوم یا نسب پیغور ورکوي یو بل ته، او بل کفري خوی دا دی چې په مړي باندې چیغې وهي د خپل ګریوانونه شکوي. نن له بده مرغه چې دا دواړه زموږ په ټولنه کې دي الله دې موږ ته هدایت وکړي. کله چې د چا سره شخړه راشي بیا د هغه قوم یا د هغه نسب د هغه پلرګنۍ یادوي او ټولو ته پیغورونه ورکوي. او رسول الله دې ته کفري خوی ویلی ځکه جاهلانو به د جاهلیت په زمانه کې دا کارونه کول. دویم دا چې کله په کمې کورنۍ کې مړی وشي چې بغیر د الله د حکم نه څوک نه مري هلته بیا جاهلانو غوندې نارې او سورې جوړې کړي، څوک د خپل ګریوان شکوي، څوک خپل ویښتان شکوي او څوک خپل مخ شکوي. او رسول الله دې دواړو خویونو ته کفري خویونه ویلي دي. باید انسان د الله په حکم باندې راضي وي او هر حکم د الله په غاړه کیږي. بل حدیث چې ابو سعید الخدري د محمد رسول الله نه روایت کوي په ابو داود کې دا حدیث ذکر دی. هغه فرمایي چې رسول الله ویلي په هغې ښځې د لعنت وي چې هغه په مړي باندې جاړي او یا جړا ته غوږ نیسي.
رسول الله په هغې ښځې باندې لعنت ویلی دی چې هغه په مړي باندې جاړي یا بل څوک چې ورته جاړي دا ورته غوږ نیسي او د دې جړا نه یې نه منع کوي. همدارنګه حضرت ابو موسی اشعري د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمیل کله چې یو کس مړ شي او د هغې د کورنۍ نه یا بل څوک په هغه باندې وجړي او په هغه باندې چیغې ووهي او یا داسې وایي چې زما سرداره ته زموږ په کورنۍ کې د غره غوندې وې یا د هغه نور صفتونه شروع کړي، همدارنګه به ملائکې دې مړي ته عذاب ورکوي او ورته به وایي چې ته خو همدا قسم انسان یې. د هغه حدیث دی چې ترمذي کې مذکور دی. نو الله رب العزت دې په موږ باندې رحم وکړي. الله دې موږ ته د هغو اعمالو توفیق راکړي چې په هغه باندې الله زموږ نه راضي کیږي، نه د هغو اعمالو توفیق چې په هغه باندې الله زموږ نه ناراضه کیږي. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم په بل حدیث کې فرمایي النائحة اذا لم تتب قبل موتها تقام یوم القیامة وعلیها سربال من قطران و درع من جر، رواه مسلم. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي نائحه یعنی هغه ښځه چې په مړو باندې جاړي تل لپاره نارې او سورې کوي که د مرګ څخه مخکې هغه توبه ونه باسي د قیامت په ورځ به د قبر څخه په داسې حال کې راپورته شي چې د قیرو کمیس به هغې اغوستی وي. او نن ورځ داسې ډېرې نائحې دي حتی د خپل مړی خو پرېږده ځي نورو کورنیو ته په نورو مړو باندې هم جاړي چې هغه د هغې د مړي کورنۍ خلک هم بې صبري ته هڅوي تر څو چې هغوی هم په خپل مړو باندې وجاړي. او رسول الله وایي نائحه چې کله مړه شي مخکې د مرګ نه دا توبه ونه باسي د آخرت په ورځ به الله داسې د قبر نه راپاڅوي چې د هغه په بدن به د قیرو کمیس وي یعنی هغه به په هغې کې سوځي. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه د دوو بدو او فاسقو آوازونو د اورېدو څخه منع شوی یم. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه د دوو بدو او فاسقو آوازونو اورېدلو څخه منع شوی یم. یو هغه آواز چې د ساز او سرود او د شیطان د شپېلیو سره وي لکه نن ورځ چې موږ او تاسې وینو، بل هغه آواز چې د غم او درد په وخت کې پورته کیږي خلک جامې او ګریوانونه شکوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم دې آوازونو ته بد او فاسق آوازونه ویلي او رسول الله ویلي چې زه د دې نه منع شوی یم. نو باید چې د رسول الله امت هم د دې فاسقو او بدو آوازونو د اورېدلو نه ځان وساتي. حضرت حسن رحمه الله فرمایي چې دوه آوازونه ډیر بد او لعنتي آوازونه دي. یو هغه آواز چې د ساز او سرود سره وي او بل هغه آواز چې د غم په وخت کې پورته کیږي. نن په کمې کورنۍ کې چې کم آوازخان یا آوازخانه سندرغاړې پیدا شي دوی په هغه باندې ویاړي او حال دا چې په دې باندې نه پوهیږي چې الله رب العزت به د دوی په واسطه باندې دوی ټول تباه کړي او د خپل په قهر و غضب کې به یې ګرفتاره کړي. همدارنګه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا حدیث ده چې طبراني په خپل اوسط کې روایت کړ. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی هغه میرمنې چې په مړو باندې جاړي هغه میرمنې چې په مړو باندې جاړي په دوزخ کې به په قطارونو ودرول شي بیا به دوزخیانو پسې لکه سپي غوندې غاپي. نن چې په دنیا کې دوی خپل ګریوانونه شکوي او ویرونه کوي جاړي په اوچتو آوازونو باندې نو په آخرت کې به الله رب العزت دا ټولې په قطار ودروي چې کله جهنمیان جهنم ته ځي دوی به جهنمیانو پسې لکه سپی چې په دنیا کې چا پسې غاپي دوی به همدارنګې د جهنمیانو پسې غاپي. امام اوزاعي رحمه الله فرمایي چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د ښځو چغې واورېدې. کله چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ورننوتلو څو میرمنې سره ناستې وې او هلته دوی چغې او نارې او سورې جوړې کړې وې. نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه څو تنه پکې ووهلې. هغه چې مرثیه ویله هغې ښځې چې په اوچت آواز باندې جړلې حضرت عمر فاروق بیا هغې ته ورغی. عمر فاروق هغه دومره ووهله حتی چې د سر پوړنی ته یې پرېوت. بیا حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ویلې چې دا ښځه نور هم ووهئ دا ستاسو د غم لپاره نه جاړي دا د دې لپاره اوښکې تویوي چې ستاسو څخه پیسې واخلي. نن داسې ښځې هم شته دی او ستاسې مړي په قبرونو کې دا په عذاب کی یا ستاسې مړي په قبرونو کې وځوروي. دا هغه ښځه ده چې تاسو د صبر څخه منع کوي
الله رب العزت داسې جړا نه منع کړې ده چې په مړي باندې په چغو چغو باندې ژاړئ او د مړي هغه ښه په تاسو په دې خپل ژړا کې یادوئ. او رسول الله صلی الله علیه وسلم هم د خپل ویناو کې لکه تاسو چې واورېدل په مړي باندې نوحه کول، په هغه باندې نارې او سورې کول، په اوچت آواز باندې ژړا کول، په خپلو لارښوونو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې نه نهیه کړې ده. الله رب العزت دې په موږ باندې رحم وکړي، په ځانګړې توګه په هغو ښځو باندې چې خپل مړي خو لا پرېږده د نورو مړو ته ورځي هلته په اوچت آواز باندې جاړي تر څو چې د هغوی نه پیسې واخلي یا هغوی بې صبري ته وهڅوي. الله دې پرې رحم وکړي، الله دې د نیکو اعمالو توفیق زموږ سره ورکړي. قدرمنو اوریدونکو، د خپرونې په دې وخت کې به راشو لنډې دمې ته. دمې نه وروسته زموږ خپرونه دوام لري. په دې هیله چې تاسو هم زموږ ملتیا وکړئ. جنتیان به په نمبر درته ولاړ وي، ارلتا شمع نبي خیر البشر همواره مرسلانو کی بهتر د قرآن سپارې دې ډکې له صفت دي ای حبیب در درکې ناموري. قدرمنو اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکي هیلې ومنئ. حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما فرمایي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د سعد بن عباده پوښتنې ته ورغی. رسول الله صلی الله علیه وسلم سره عبدالرحمن بن عوف، سعد بن ابي وقاص او عبدالله ابن مسعود هم ملګري ول. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سعد بن عباده څخه ورسېده نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژړا شو، د سترګو نه اوښکې تویې شوې. کله چې صحابه و کرامو او خلکو رسول الله صلی الله علیه وسلم ولیده چې ژاړي نو دوی ټول په ژړا شول. رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي الا تسمعون ان الله لا يعذب بدم العين ولا بحزن القلب ولكن يعذب بهذا او يرحم. رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي آیا تاسې نه دي اوریدلي چې الله رب العزت د اوښکو په تویولو او د زړه په خفګان چاته عذاب نه ورکوي؟ الله رب العزت د اوښکو په تویولو او د زړه په خفګان چاته عذاب نه ورکوي او یا مهرباني پې کوي. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم خپلې ژبې ته اشاره وکړه چې په دې ژبه باندې انسان الله رب العزت یا عذاب کوي یا پې رحم کوي. یو مړي باندې که تاسو زړه خفه کیږي یا د سترګو نه اوښکې تویږي چې د خپل ګریوانونه نه شکوئ، چیغې نارې او سورې نه جوړوئ، په دې باندې الله انسان ته هیڅ عذاب نه ورکوي. دا روا ده، تاسو به یې واورئ د رسول الله په احادیثو کې. د حضرت اسامه بن زید رضی الله تعالی عنه څخه روایت ده چې دا صحیحینو ذکر کړی. کله چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم لمسۍ مړه شوه، رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه راپورته کړه. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سترګو څخه اوښکې را روانې شوې. حضرت سعد رضی الله تعالی عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلې ای د الله رسوله دا څه کوي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلې دا رحمت دی چې الله رب العزت د خپلو بندگانو په زړونو کې اچولی دی او یقینا خدای په مهربانه بندگانو باندې رحم کوي. نو تش جړل په مړي باندې چې ستاسو سترګو نه اوښکې تویې شي او زړه په دې باندې خفه شي، په دې باندې الله رب العزت تاسو نه نیسي، بلکې هغه کسان چې په مړو باندې نوحې کوي، کفري الفاظ حتی په ځینې کورنیو کې استعمالی چې الله تا یوازې موږ لیدلی یو، دا مرګ دې په موږ باندې راوستی دی، الله په دې باندې انسان نیسي. همدارنګه د حضرت انس رضی الله تعالی عنه نه روایت دی. دا حدیث دی چې بخاري ذکر کړی. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کور ته راغی، د رسول الله زوی ابراهیم وفات شوی و. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مبارکو سترګو څخه اوښکې را روانې شوې. حضرت عبدالرحمن بن عوف رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلې چې د الله رسوله ولې ژاړې؟ پیغمبر علیه الصلاة وسلام ورته ویلې چې یا ابن عوف انها رحمة، او بیا رسول الله ورته ویلې ان العین تدمع والقلب يحزن ولا نقول الا ما يرضى ربنا وآتنا بفراقك يا ابراهیم المحزون.
ابن عوف ته رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې ابن عوف دا رحمت دی. د دې نه وروسته رسول الله بیا دا خبرې وکړې د سترګو څخه به اوښکې بهیږي، زړونه به خفه کیږي، هیڅ نه وایو چې الله راڅخه خوښ شي. ابراهیمه موږ ستا په جدایي خفه کیږو. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا وه. نو تاسو هم کولی شئ چې په خپلو مړو باندې خفه شئ او د خپلو سترګو نه اوښکې تویې کړئ لکه څنګه چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کړي دي. هغه ښځه چې تل لپاره مرثیه وایي په خپلو یا پردیو مړو باندې ژاړي، الله رب العزت هغې ته عذاب ورکوي ځکه چې هغه خلک د بېصبري خواته مایلوي او بالاخره هغه هم د کورنۍ خلک ځان سره په ژړا باندې مشغول کړي او هغوی هم پې جاړي او چغې وهي، کله خپل ګریوانونه او کله خپل ویښته شکوي. او حال دا چې الله رب العزت او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم همیشه د غم او درد په وخت کې د صبر او زغم امر کړی دی. د چوغو او سورو څخه رسول الله صلی الله علیه وسلم الله رب العزت خلق منع کړي دي. الله رب العزت فرمایي یا ایها الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ان الله مع الصابرین. الله رب العزت فرمایي کسانو چې تاسو ایمان راوړئ په صبر او مانځه سره مرسته ترلاسه کړئ ځکه الله رب العزت تل لپاره هغه د مرسته کوونکو سره مل دی. نو مرثیه کوونکي ته الله نایحې ته ځکه عذاب ورکوي چې هغه خلک بې صبرۍ طرف ته هڅوي او الله او د الله پیغمبر په هر وخت کې د غم او درد په وخت کې د صبر او زغم امر کړی او نایحه او مرثیه کوونکي خلک بې صبري ته هڅوي. او هغه انسان چې په درد او مصیبت باندې صبر وکړي الله رب العزت به نعم البدل ورکړي او الله به هغه ته اجرونه او ثوابونه ورکړي. حضرت عایشه رضی الله عنها فرمایي چې محمد رسول الله ویلي ما من مصیبت یصاب بها المؤمن الا کفر الله بها عنه حتی شوکته یشاکها رواه مسلم. که مصیبت چې یو کس ته وررسیږي الله رب العزت به بدله ورکوي ان تر دې که د چا په پښه کې ازغی لاړ که مصیبت که چاته ورسیږي د هغې په مقابل کې الله رب العزت هغه بنده د عملنامې څخه یوه ګناه لرې کوي، الله هغه ته نیکه بدله ورکوي، خو په دې شرط چې د هغه په مصیبت باندې دا صبر وکړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي کله چې د یو کس په کور کې یو ماشوم مړ شي الله رب العزت ملائکو ته وایي چې زما د بنده هغه ماشوم او د زړه ټوټه تاسو ترې واخیستله هغه څه ویلې؟ ملایکې به ووایي چې یا الله هغه د ستا حمد ثنا ویلې ستا ستاینه یې وکړه او ویې ویل چې انا لله و انا الیه راجعون. په رښتیا موږ د خدای ته موږ د الله یو او موږ الله ته ورګرځېدونکي یو. الله رب العزت به ملائکو ته ووایي زما د دې بنده لپاره په جنت کې یو کور جوړ کړئ او نوم یې بیت الحمد کیدی. رسول الله صلی الله علیه وسلم په بل حدیث کې فرمایي دا حدیث دی چې بخاري روایت کړی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله رب العزت وایي د هغه بنده لپاره چې په دنیا کې محبوب ترې واخلم زما سره د جنت څخه پرته بله بدله نشته، یعنی که صبر وکړه زه به هغه جنت ته ننباسم. د صبر په مقابل کې بله بدله نشته مګر دا جنت ته بیایم زه. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من سعادت ابن آدم رضاه بما قضى الله ومن شقاوت ابن آدم سخته بما قضى الله تعالی. د آدم بختور زوی هغه کس دی چې د الله په پریکړه باندې خوښ وي او بدبخته هغه کس دی چې د خدای په پریکړه باندې هغه ناخوښ وي او تل لپاره یې نارې او سورې جوړې کړې وي. همدارنګه د حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی هغه فرمایي کله چې د مرګ ملائکه د یو کس ساه واخلي بیا په دروازه کې ودرېږي د هغو کسانو سیل او نظاره کوي چې څوک خپل ګریوان څوک د خپل ویښته او څوک د خپلې جامې شکوي او یا څوک چغې وهي. ملایکه وایي تاسې ولې فریاد کوئ او ژاړئ؟ قسم په الله دی که مې ستاسې د یو کس روزي وړې وي یا مې ستاسو د یو کس عمر کم کړی وي او یا مو ستاسو یو سره زیاتی کړی وي. که تاسو زما څخه خفه یاستئ
او یا راته غصه یاستئ زه خو د دې کار لپاره ټاکل شوی یم الله ټاکلی یم الله ګمارلی یم او که د خپل رب څخه خفه یاستئ او یا په خپل رب باندې غصه یی نو بیا تاسې کافران یی نو زه به بیا تاسو ته راځم د ټولو روح به واخلم تر دې چې یو کس به د ستاسو هم پرې نږدم بلکې بهتره خبره دا ده چې انسان د الله په حکم باندې راضي شي هیڅ ناس بغیر د الله د امر نه مري او اسرائیل بغیر د الله د امر نه د هغه سا او روح نشي اخیستلی نو د الله په کړنه باندې راضي شئ بېځایه نارې بېځایه د ګریوانونو شکول د مخونو د ویښتونو شکول د ویښتانو شکول دا په اسلام کې ناروا دي رسول الله په داسې ښځو باندې لعنت ویلی الله رب العزت دې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي الله دې موږ ته د هغو اعمالو توفیق راکړي چې الله پرې راضي کیږي زموږ د دنیا او د آخرت ژوند پرې ښایسته کیږي نه هغه اعمال چې په هغه باندې الله موږ نه په دنیا کې هم ناراضوي او په آخرت کې الله موږ ته عذاب راکړي الله دې په موږ تاسو ټولو باندې رحم وکړي او د نیکو اعمالو توفیق دې راکړي په دې هیله نو قدرمنو اورېدونکو دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم تاسو ټول په پاک رب سپارم پاتې ژوند او پاتې ورځم نیکمرغه پاک الله مو مل شي ای حبیب در اکینا موری ستاراتلو سره بوتان ټوټې ټوټې شول د ظلمت په تورو شپو کې سپین د خپل په قهر و غضب کې به یې ګرفتاره کړي همدارنګه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا حدیث ده چې طبراني په خپل اوسط کې روایت کړ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلي هغه میرمنې چې په مړو باندې جاړي هغه میرمنې چې په مړو باندې ژاړي په دوزخ کې به په قطارونو ودرول شي بیا به دوزخیانو پسې لکه سپي غوندې غاپي نن چې په دنیا کې دوی خپل ګریوانونه شکوي او ویرونه کوي جاړي په اوچتو آوازونو باندې نو په آخرت کې به الله رب العزت دا ټولې په قطار ودروي چې کله جهنمیان جهنم ته ځي دوی به جهنمیانو پسې لکه سپی چې په دنیا کې چا پسې غاپي دوی به همدارنګې د جهنمیانو پسې غاپي امام اوزاعي رحمه الله فرمایي چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د ښځو چغې واورېدې کله چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ورننوتلو څو میرمنې سره ناستې وي او هلته دوی چغې او نارې او سورې جوړې کړې وي نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه څو تنه پکې ووهلې هغه چې مرثیه ویله هغې ښځې چې په اوچت آواز باندې ژړلې حضرت عمر فاروق بیا هغې ته ورغی عمر فاروق هغه دومره ووهله حتی چې د سر پوړنی ته یې پرېوت بیا حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه وویلې چې دا ښځه نور هم ووهئ دا ستاسو د غم لپاره نه جاړي دا د دې لپاره اوښکې تویوي چې ستاسو څخه پیسې واخلي نن داسې ښځې هم شته دی او ستاسې مړي په قبرونو کې دا په عذاب کی یا ستاسې مړي په قبرونو کې وځوروي دا ښځه ده چې تاسو د صبر څخه منع کوي الله رب العزت داسې جړا نه منع کړې ده چې په مړي باندې په چغو چغو باندې ژاړئ او د مړي هغه ښه په تاسو په دې خپل جړا کې یادوئ او رسول الله صلی الله علیه وسلم هم د خپل ویناو کې لکه تاسو چې واورېدل په مړي باندې نوحه کول په هغه باندې نارې او سورې کول په اوچت آواز باندې جړا کول په خپلو لارښوونو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې نه نهیه کړې ده الله رب العزت دې په موږ باندې رحم وکړي په ځانګړې توګه په هغو ښځو باندې چې خپل مړي خو لا پرېږده د نورو مړو ته ورځي هلته په اوچت آواز باندې جاړي تر څو چې د هغوی نه پیسې واخلي یا هغوی بې صبري ته وهڅوي الله دې پرې رحم وکړي الله دې د نیکو اعمالو توفیق زموږ سره ورکړي قدرمنو اوریدونکو د خپرونې په دې وخت کې به راشو لنډې دمې ته دمې نه وروسته زموږ خپرونه دوام لري په دې هیله چې تاسو هم زموږ ملتیا وکړئ جنتیان به په نمبر درته ولاړ وسلم نه روایت کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی انا بریء من الصالقه والحالقه والشاقه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک چې د غم او درد په وخت کې چیغې وهي او ویښتان یا جامیش کوي زه د هغه څخه بیزاره یم حضرت ام عطیه رضی الله تعالی عنه فرمایي کله چې موږ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره بیعت کوه رسول الله صلی الله علیه وسلم زموږ نه دا وعده واخیسته چې د غم او درد په وخت کې به چیغې نه وهو سورې به نه وهو
بلکې د الله په رضا باندې د الله په حکم باندې باید انسان راضي وي او انا لله او انا الیه راجعون ووایي. حضرت ابی هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي په خلقو کې دوه کفري خویونه دي. دا حدیث ده چې مسلم روایت کړ. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په خلقو کې دوه کفري خویونه دي. اول خو یې دا دی چې د قوم یا نسب پیغور ورکوي یو بل ته، او بل کفري خوی دا دی چې په مړي باندې چیغې وهي، د خپل ګریوانونه شکوي. نن له بده مرغه چې دا دواړه زموږ په ټولنه کې دي، الله دې موږ ته هدایت وکړي. کله چې د چا سره شخړه راشي، بیا د هغه قوم یا د هغه نسب د هغه پلرګنۍ یادوي او ټولو ته پیغورونه ورکوي. او رسول الله دې ته کفري خوی ویلی، ځکه جاهلانو به د جاهلیت په زمانه کې دا کارونه کول. دویم دا چې کله په کمې کورنۍ کې مړی وشي چې بغیر د الله د حکم نه څوک نه مري، هلته بیا جاهلانو غوندې نارې او سورې جوړې کړي، څوک د خپل ګریوان شکوي، څوک خپل ویښتان شکوي او څوک خپل مخ شکوي. او رسول الله دې دواړو خویونو ته کفري خویونه ویلي دي. باید انسان د الله په حکم باندې راضي وي او هر حکم د الله ته غاړه کیږي. بل حدیث چې ابو سعید الخدري د محمد رسول الله نه روایت کوي، په ابو داود کې دا حدیث ذکر دی. هغه فرمایي چې رسول الله ویلي په هغې ښځې د لعنت وي چې هغه په مړي باندې جاړي او یا جړا ته غوږ نیسي. رسول الله په هغې ښځې باندې لعنت ویلی دی چې هغه په مړي باندې جاړي یا بل څوک چې ورته جاړي دا ورته غوږ نیسي او د دې جړا نه یې نه منع کوي. همدارنګه حضرت ابو موسی اشعري د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمیل کله چې یو کس مړ شي او د هغې د کورنۍ نه یا بل څوک په هغه باندې وجړي او په هغه باندې چیغې ووهي او یا داسې وایي چې ارلتا شمع نبی خیر البشر هموار مرسلانو کی بہتر دو قرآن سپاری دی ڈکی لصفت دی اے حبیب در درکنا موری. قدرمنو اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکي هیلې ومنئ. حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما فرمایي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د سعد بن عباده پوښتنې ته ورغی. رسول الله صلی الله علیه وسلم سره عبدالرحمن بن عوف، سعد بن ابي وقاص او عبدالله ابن مسعود هم ملګري ول. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سعد بن عباده څخه ورسېده نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژړا شو، د سترګو نه اوښکې تویې شوې. کله چې صحابه و کرامو او خلکو رسول الله صلی الله علیه وسلم ولیده چې ژاړي نو دوی ټول په ژړا شول. رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي الا تسمعون ان الله لا يعذب بدم العين ولا بحزن القلب ولكن يعذب بهذا او يرحم. رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي آیا تاسې نه دي اوریدلي چې الله رب العزت د اوښکو په تویولو او د زړه په خفګان چاته عذاب نه ورکوي؟ الله رب العزت د اوښکو په تویولو او د زړه په خفګان چاته عذاب نه ورکوي او یا مهرباني پرې کوي. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم خپلې ژبې ته اشاره وکړه چې په دې ژبه باندې انسان الله رب العزت یا عذاب کوي یا پرې رحم کوي. یو مړي باندې که تاسو زړه خفه کیږي یا د سترګو نه اوښکې تویږي چې د خپل ګریوانونه نه شکوئ، چیغې نارې او سورې نه جوړوئ، په دې باندې الله انسان ته هیڅ عذاب نه ورکوي. دا روا ده، تاسو به یې واورئ رسول الله په حدیثو کې. د حضرت اسامه بن زید رضی الله تعالی عنه څخه روایت ده چې دا صحیحینو ذکر کړی. کله چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم لمسۍ مړه شوه، رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه راپورته کړه. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سترګو څخه اوښکې را روانې شوې. حضرت سعد رضی الله تعالی عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلې ای د الله رسوله دا څه کوي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلې دا رحمت دی چې الله رب العزت د خپلو بندگانو په زړونو کې اچولی دی او یقینا خدای په مهربانه بندگانو باندې رحم کوي. تاله ښکلا شم قربان مدینې څومره ښایسته
د ژوند لار. شم قربان مدینه څومره ښایسته. وړاندې کوونکی مولوي محمد یاسین فهیم. شم قربان مدینه څومره ښایسته. د ژوند لار. شم قربان مدینه څومره ښایسته. حسینه څومره ښایسته. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین حمد الشاکرین. الصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین سیدنا و نبینا و شفیعنا و مولانا محمد وعلى آله و اصحابه الطیبین الطاهرین. قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم، په دې هیله چې دا خپرونه ستاسو د پام وړ وګرځي. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع د غم په وخت کې مخ وهل، د غم په وخت کې چیغې او سورې وهل، جامې شکول، د سر ویښتان شکول او ښیرا کول. په دې مسایلو باندې وغږیږو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دوی په هکله څه ویلي او الله رب العزت انسان ته د غم په وخت کې څه توصیه کوي. حضرت عبدالله ابن مسعود د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: لیس منا من لطم الخدود وشق الجیوب ودعا بدعوى الجاهلیه. رواه البخاری. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي هغه کسان زموږ د ډلې څخه نه دي چې څوک د جاهلانو په ډول د غم په وخت کې چیغې وهي او یا خپل ګریوانونه شکوي. له بده مرغه نن موږ په ځینې کورنیو کې وینو چې هلته د الله رب العزت حکم وشي د چا نه ساه واخیستلی شي، نو څوک به وینې چې خپل ګریوانونه شکوي، څوک به وینې چې خپل مخونه شکوي، او څوک به وینې چې د خپل ویښتان شکوي. او حال دا چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي څوک چې د جاهلانو په ډول د غم په وخت کې چیغې وهي او یا ګریوانونه شکوي، هغه زموږ د ډلې څخه نه دی. همدارنګه حضرت ابي موسی اشعري د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم زما سرداره ته زموږ په کورنۍ کې د غره غوندې وې یا د هغه نور صفتونه شروع کړي. همدارنګه به ملائکې دې مړي ته عذاب ورکوي او ورته به وایي چې ته خو همدا قسم انسان یې. د هغه حدیث دی چې ترمذي کې مذکور دی. نو الله رب العزت دې په موږ باندې رحم وکړي. الله دې موږ ته د هغو اعمالو توفیق راکړي چې په هغه باندې الله زموږ نه راضي کیږي، نه د هغو اعمالو توفیق چې په هغه باندې الله زموږ نه ناراضه کیږي. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم په بل حدیث کې فرمایي: النائحة اذا لم تتب قبل موتها تقام یوم القیامة وعلیها سربال من قطران ودرع من جر. رواه مسلم. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي نائحه یعنی هغه ښځه چې په مړو باندې جاړي تل لپاره نارې او سورې کوي، که د مرګ څخه مخکې هغه توبه ونه باسي، د قیامت په ورځ به د قبر څخه په داسې حال کې راپورته شي چې د قیرو کمیس به هغې اغوستی وي. او نن ورځ داسې ډېرې نائحې دي، حتی د خپل مړی خو پرېږده، ځي نورو کورنیو ته په نورو مړو باندې هم جاړي چې هغه د هغې د مړي کورنۍ خلک هم بې صبري ته هڅوي تر څو چې هغوی هم په خپل مړو باندې وجاړي. او رسول الله وایي نائحه چې کله مړه شي مخکې د مرګ نه دا توبه ونه باسي، د آخرت په ورځ به الله داسې د قبر نه راپاڅوي چې د هغه په بدن به د قیرو کمیس وي، یعنی هغه به په هغې کې سوځي. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه د دوو بدو او فاسقو آوازونو د اورېدو څخه منع شوی یم. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه د دوو بدو او فاسقو آوازونو اورېدلو څخه منع شوی یم. یو هغه آواز چې د ساز او سرود او د شیطان د شپېلیو سره وي، لکه نن ورځ چې موږ او تاسې وینو. بل هغه آواز چې د غم او درد په وخت کې پورته کیږي، خلک جامې او ګریوانونه شکوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم دې اوازونو ته بد او فاسق اوازونه ویلي، او رسول الله ویلي چې زه د دې نه منع شوی یم، نو باید چې د رسول الله امت هم د دې فاسقو او بدو اوازونو د اورېدلو نه ځان وساتي. حضرت حسن رحمه الله فرمایي
چې دوه آوازونه ډیر بد او لعنتي آوازونه دي. یو هغه آواز چې د ساز او سرود سره وي او بل هغه آواز چې د غم په وخت کې پورته کیږي. نن په کمې کورنۍ کې چې کم آوازخان یا آوازخانه سندرغاړې پیدا شي دوی په هغه باندې ویاړي او حال دا چې په دې باندې نه پوهیږي چې الله رب العزت به د دوی په واسطه باندې دوی ټول تباه کړي او